درنو لیدونکو د کابل کندهار د سړک د 14 برخو څخه یوې برخې ته همدغه ماشینرۍ مواد تولیدول. درنو لیدونکو ورځو همدغه ماشینرۍ ته دا چې په دغه مواد کې کوم ډول توکي جغل دوی استفاده کوي، دې په اړه هم معلومات اخلو چې څه ډول دوی د سړک د قیر کولو د قیر اندازۍ لپاره مواد جوړول. درنو لیدونکو تاسو هم تر اوسه شپه راسره ملتیا وکړئ. دغه ماشین چې ما ته هم نوی او جالب معلومیږي تاسو ته به هم معرفي کړم. بیا هم ښه راغلاست. درنو لیدونکو تاسو وینئ چې د قیر جوړولو ماشین دلته دی چې ټول ماشین د همدغه ځای نه کنټرولېږي. دا چې ډېر مغلق دی زه هم نه ورباندې پوهېږم. خپله به د انجینر صاحب څخه پوښتنه وکړم. سلام انجینر صاحب، ډېره زیاته مننه که لومړی لیدونکو ته خپل ځان معرفي کړئ. وعلیکم سلام، نوم کریم ده، د خوست اوسېدونکی یم او خپله زه د پلانټ مسؤل یم او اپریټر یم. انجینر صاحب ډېره زیاته مننه. زه چې وینم دلته بیرون ډېره غټه ماشینري ده، موټر ورته ودرېږي، خپله دغه قیر پکې بارېږي او د سړک لپاره ځي. څه ډول سیستم دی دغه سیستم په اړه لږ معلومات سره شریک کړئ. دا خو خپل اټومیټک سیستم لري که نه، دغه چې ده د مثال کلیبریسن سیستم ده او دې ځینې مکمل پلانټ کنټرول کېږي. او مثال څو باچه چې ورکړي، یعنې په افغانستان کې داسې دویمه دستګاه نشته. دا اولین دستګاه ده چې دلته موږ نصب کړي د بهترین مواد دي که نه په دا ټول کندهار سره کې، یعنې تر کندهار پورې ما 4-5 پلانټه نور هم ما لاس لاندې دي، خو دې غوندې دستګاه نشته. ډېر ښایسته میکس ده او بل د ورځې 100 موټره 80 موټره 90 موټره تر تولید لري. دغه دستګاه چې دلته زه وینم ستاسو مخې ته چې ده د دې دنده څه شی دی؟ دا کوم کارونه ترسره کوي؟ آیا تاسو موټر د دې ځایه باروئ یا مثلا دغه مواد چې میکس کوئ د دې ځای نه میکس کېږي او یا هم د تودوخې درجه د دې ځای تاسو ورکوئ؟ د دې دنده که راته تشریح کړئ. دې خو داسې دنده ده که نه، دا ګوره د میک ډیزاین ورکړې ده که نه، د میک ډیزاین مطابق مثال خاکا او پین او 12 ملي او بیچمین دا ټول ورکوي. نور مثال هر څو باچه چې مثال یو موټر ته اچوي، لاس باچه اچوي، شل باچه اچوي، مثال مکمل پلان چې دا ټول دې ځای نه کنټرول کېږي، په خپله دا کار کوي. او مینیول که وغواړي مینیول هم کار کوي. او دا چې دا اوس دلته خالي ورته ناست یم، ټول مکمل پارټ سیستم کې کار کوي. او پاس سیستم چې دا د مثال حرارت هغه د بیچمین حرارت د تیار کولو د میکسینګ 106 او نوره کرش او دا نوره مواد چې ټول مکمل دې ځای نه کنټرول کېږي. ډېر ښه انجینر صاحب، د دغه دستګاه نوم څه شی دی او تاسو خپله دغه دستګاه د کوم ځای نه دلته افغانستان ته راوړې ده؟ دا چې دا ایټالوي د بنګوین کمپنۍ ده، دا خپله ترکانو یو شخصي کمپنۍ وه، ځان په خاطر راوړې وه چې 2006 ماډل ده. او دلته دې بله جوړه نشته که نه، موبایل غوندې پلانټ ده چې هر ځای ته انتقالوي. د نورو پلانټونو مثال 10 ورځو کې انسټالېږي او دا چې دا مثال 5 ورځو کې انسټالېږي، انسټالیشن هم زر کېږي. او د ترانسپورټ په هغه چې دا نور ټیلر ورته نیسي او دا چې دا خپله آس ورته هغه خپل هر یو برخه چې دا هغه پورې آس پورې تړل کېږي وړل کېږي. جدا که د قیمت په اړه هم معلومات شریکي. د قیمت به څه وي؟ ځکه زه چې وینم ډېره غټه دستګاه ده او په دومره پرمختللي شکل سره چې هر څه د خپله میکس کوي، یعنې هېڅ دې ته اړتیا نشته ده چې ته په بیل باندې کار وکړي یا په سکواټر باندې کار وکړي، یعنې ټول کار یې په بټنو باندې دی. او دا خو داسې د خپله چې دا د ایټالیا هېواد ده او نوره کاري هغه چې دا د مثال قیمت نو خپله چې د نورو هېواد نه چې راکوي تقریبا $12 قیمت لري. نو دا اوس فلحال چې دا تقریبا 5-6 لکه روپۍ پورې اوس هم خرڅېږي. $6 ډېر ښه انجینر صاحب، دلته هم که ځینو بټنو تشریحات ته وکړي چې دندو پړی وایي. دا اوس ګوره که نه، مثال دا ما خپله د پروګرام زما د په نوم ده، دا ګوره هر شی چې چلان دی، ګوره مثال ایر کمپریسر، اګزاز، هر شی مثال دستګاه مکمله دې ځای نه چلان کېږي. او دغه چې دا بیا د اور سیستم ده که نه، د برنر فیول او دا چلان دی مثال. او دلته چې دا بیا پلانټ به دې ځای کې چې دا میکسینګ ټایم
دا مکمل هر څه د دې ځای نه ورکول کېږي د دې ځای نه حرارت او کمیږي او زیاتېږي مثال ټمپریچر چې وغواړي چې یاره ځای کموم د دې ځای نه کمیږي او زیاتېږي مکمل یعنې بسا بیخي پرمختللې ده دستګاه ده د افغانستان کې ډېرې دستګاهې ما لګولې دي خو دا ماشاءالله بیخي زیاته ښکلې ده هغه ده نو دا چې دومره پرمختللې ده اتمن دا یو څه زده کړه هم غواړي تاسو خپله چېرته انجینر صاحب دا زده کړې ده آیا څه لوستي خارج ته تللي او یا هم خپله دلته په عملي توګه هم زده کړې نه مو الحمدلله په خوست کې ورکشاپ درلودلو که نه د بر کار مو چې دا په خوست کې مو زده کړی او دا نوره که بخش کار مو چې دا هم په افغانستان کې مکمل افغانستان کې زده کړی ده او ما خپله د پروګرام زما په نوم ده که نه د کریم ارشد زه خپله د پروګرام زه خپله کوم په افغانستان کې مخکې به په خلکو پاکستان نه خلک راوستل اوس زه په خپله افغانستان کې د پروګرام ما سره ده یعنې ډېر ښه کار کوي انجینر صاحب ډېره زیاته مننه د دې نه نور پرمختللي ماشینونه هم شته دي چې یعنې د دې نه ښه کار وکړي افغانستان ته راوړل شي او د دې په اړه کوم معلومات شته ولې نه شته خو مثال افغانستان خلک دومره سرمایه ګذاري نشي کولی که نه یو پلان چې د 15-20 لکه ډالرو پورې افغانستان ته تمامیږي نو دا خو چې افغانستان کې مثال چې واخیستله بیخي لکه په ډېر کم قیمت یې واخیستله یعنې اوس دا رقم دستګاه چې تا اخلي مثال افغانستان ته راواردوي 12-14 لکه ډالر قیمت لري انجینر صاحب د کابل کندهار سړک چې جوړیږي 14 برخې دی چې یوه برخه یې تاسو یعنی په دغه پرمختللي ماشین باندې ورته قیر جوړوئ کیدای شي نورې برخې په یعنی ځینې ماشینونه وي چې هغه په دومره پرمختللي شکل نه وي قیر ورته جوړ کړي په کیفیت کې خو به تغییر راځي او که نه راځي ولې نه اوس ما خپله د جنډا کې هلته هغه روان دي او په نورک کې اوس لګیا یم یو دستګاه باندې چې هم ډېره ښایسته دستګاه ده خپله د هغه ده ترکۍ ده خو مډل کې ټیټه ده نوره مونږ کار پرې روان کړی ده خو دا نوره دستګاه چې ما څومره ولیدې مثال دې جوړان نشته ورسره د هغه نه کلیدر نه تر هغه پورې چې مونږ سړک چې دا یعنې د ټولو سړکو کې فرق لري که نه ډېر بیخي میکس یې ښه ده یعنې دا رقم میکس یعنې سهار نه تر مازدیګره پورې مونږ 80 موټر مواد وباسو د هر موټر سمپل چې واخلئ بیچمین حرارت او ګریډیشن دا ټول یو رقم دی یعنی بیخي آوټ نه وي یعنی هغه دغه سړک چې په نورو مثلا ټیټ موډل دستګاه باندې جوړیږي او په پخوانۍ طریقه باندې جوړیږي د قیر ورته جوړیږي نو حتما کیفیت کې به هم تغییر راځي او بالکل ولې نه نو موږ خو یعنې د هغه طرف نه د چا چې د پروژانې والد موږ ته دا نه دی ویل شوي چې مثال تاسو یا بیچمینو کې موږ ته هغه وکړئ که نه ګټه وکړئ یا څه یعنې چې څومره لوړ کیفیت ته موږ خپل وطن ده که نه خپله خاوره مو ده باید ښه کار وکړو نو انشاءالله امید شته چې د نور هم دغسې موږ غوندې کار وکړي د نورو شرکتونه انجینر صاحب ډېره زیاته مننه که دغه بیرونی دستګاه چې هلته خام مواد ورته راوړل کېږي دې ته د قیر چې چېرته اچول کېږي او دا هم خپله تاسو په اندازه ورته اچوئ که نه د یو موټر په اندازه څومره قیر څو بیلره قیر ورته اچوئ مثلا څومره حرارت ورته ورکوئ او څومره دغه کرش کې استفاده کوئ لوی کرش او دغه کوم کرش چې نمونه لري دې په اړه هم معلومات شریک کړئ او دا خو داسې ده د مخامخ چې ګورې که نه پس بیچمین لیکلی دی بیا اګریګیټ ته بیا فیلر ده که نه یعنې تر کل موږ خپله 4.95 کیلو کې اچوو 4.6 4.5 راځي میک ډیزاین کې او د کرش چې د دلته میک ډیزاین ورکړه مثال موږ میک ډیزاین مطابق ورکړي دي نو هر یو چې دا په خپله جیکل ته خلاصېږي اتومات یعنې نه کم چې وي نه زیات شوي په خپله میکس چې موږ د وزارت لخوا راکړل شوی ده میک ډیزاین هغې مطابق موږ ځو انجینر صاحب ډېره زیاته مننه چې وخت مو راکړ او زموږ سره مو د دغه پرمختللي ماشین په اړه معلومات شریک مننه تاسو نه مننه چې تاسو موږ راغلی موږ ته مو وخت راکړو کور ډېره مننه خیر درنو لیدونکو تاسو وینئ چې ډېر پرمختللی ماشین دی چې په لومړي ځل په افغانستان کې د سړک لپاره قیر تولیدوي درنو لیدونکو تاسو هم د بیروني شاټونه ووینئ چې واقعیت یعنی په ډیجیټل سیستم سره کار په مخ وړي درنو لیدونکو زموږ خپرونه هم دومره وه